In the last lesson, we started the locomotion system. We have studied a brief introduction about the system, and then we started the human skeletal system, the bone formation and its regulation, and after that, we have studied some types of human skeleton and also some types of bones. Today, we are going to study the bone growth, or how does a bone grow. There are two types of bone growth. One is longitudinal growth, and the other one is increase in the diameter of bone. موږ تاسو دوه ډوله د هډوکي وده لرو. لومړی د هډوکي اوږدواله، یعنی په اوږدېدو سره د هډوکي وده، او دوهم د هډوکي په قطر کې ډیرښت، یعنی د هډوکي پنډېدل. First, we are going to study the longitudinal growth. Before the ossification process, a cartilaginous tissue or a cartilaginous skeleton of the fetus is born. It means that in the 6th or 7th week of the embryonic life, there is a cartilaginous skeleton present in the fetus. So after that, these cartilaginous tissues start to ossify. يعني د جنین د شپږمې او اوومې هفته کله چې یو جنین د مور په بطن کې وي، د شپږمې هفتې یا اوومې هفتې څخه وروسته دغه کوم غضروفي نسج یا غضروفي کوم سکلیټ چې دی هغه په هډوکي باندې بدلیدو باندې شروع کوي، یعنی هغه کرار کرار په هډوکي باندې بدلیږي. موږ تاسو د هډوکي د جوړېدو لپاره اولنی کوم هغه مهم رول چې لري هغه غضروفي نسج دی. In this picture, we see that there is a cartilaginous tissue present. تاسو دا وینئ دا یو غضروفي نسج دی. In this tissue or in this skeleton, we have a primary ossification system center. موږ تاسو په دغه نسج کې یا په دغه غضروفي سکلیټن کې موږ تاسو یو اولنی د اوسیفیکیشن سنټر لرو، یا د هډوکي د جوړېدو یو سنټر لرو. دې ته موږ تاسو اوسټیوجینیسیس یا بون فارمیشن هم ویلی سو، او همدارنګه دا مثال د لانجیټیوډینل گروث هم دی، یعنی په دې کې هم اوسیفیکیشن یا بون فارمیشن یا اوسټیوجینیسیس یا د هډوکو جوړېده صورت نیسي، او هم د هډوکي په اوږدواله کې ډیرښت راځي. So, we see that there are no blood vessels present in this cartilaginous tissue. په دغه غضروفي نسج کې کوم د وینې رګونه یا دې ځای ته بلډ سپلای وجود نه لري. But this portion is rich in minerals. مګر دغه ساحه چې ده هغه په منرالونو د خوا ډیره غني ده، یعنی په دې کې فاسفورس، کلشیم او ځینې نور منرالونه چې د هډوکي د ګروت لپاره ضروري دي هغه په پراخه کچه باندې موجود دي. So, the bones forming cells, or we studied that they are called osteoblasts. هډوکي جوړونکي حجرات یا اوسټیوبلاست په دغه ځای کې خپل په وظیفه شروع کوي. تاسو وینئ چې قرار قرار په دغه دوهم تصویر کې د هډوکو ډیرښت صورت نیسي، د هډوکو د حجراتو ډیرښت صورت نیسي، یا په اصطلاح موږ تاسو ویلی سو چې یو بون ټیشو جوړیږي. دغه بون ټیشو قرار قرار د کوم کونډروسایټس یا د کارټلیج ټیشو سیلز چې دي د غضروفي نسج حجرات ته موږ تاسو کونډروسایټس وایو. دا کونډروسایټس په د هایلین کارټلیج یا هم په د ارټیکولر کارټلیج کې په ډیرښت باندې شروع کوي، او همدارنګه د دوی ترڅنګ بون فارمینګ سیلز یا اوسټیوبلاست چې دي هغه هم په خپله وده شروع کوي. دریم تصویر کې تاسو وینئ چې دغه ساحې ته بلډ ویسلز یا د وینې رګونه راځي ترڅو د دغه اوسټیوبلاست لپاره د نیوټرینز او د اکسیجن سپلای وکړي. تاسو وینئ چې دغه ساحې ته بلډ ویسلز راغلي، اور بلډ ویسلز penetrates the bone tissue or the spongy bone tissue. اول دغه کوم بون چې جوړیږي هغه سپونجي بون دی، یعنی نرم یو بون یا هم سوري لرونکی بون دی. موږ تاسو یا اسفنجي بون دې ته وایي، په دا خاطر دې ته سفنجي بون وایي ځکه دا په ځان کې سوري سوري ساختمانونه لري لکه سفنج.
وروسته موږ تاسو ویل چې پرایمري اوسیفیکیشن سنټر خو تاسو ویلي چې ګروث وکړي سیدي اوس موږ تاسو یو بل اوسیفیکیشن سنټر لرو چې هغه سیکنډري اوسیفیکیشن سنټر یا دوهمي د هډوکي د جوړېدو سنټر وروسته اوسټیوبلاستس په دغه ساحه کې په ګروث باندې شروع کوي او بیا دغه ساحې ته تاسو ویلي چې بلډ ویسلز راځي او د هغه څخه وروسته وی سی دیټ this is a complete bone formed دغه هم د بون په جوړښت پروسس او همدارنګه کوم ارټیکولر کارټلیج تاسو دلته وینئ دغه کارټلیج یا دغه غضروف کې چې کوم حجرات دي هغه په دوامداره ډول سره وده کوي وروسته چې کله دوی وده وکړي بیا نو د اوسټیوبلاستس یا د هډوکي حجرات هغه هم په وده باندې شروع کوي په دغه ډول سره د هډوکي په اوږدواله کې ډیرښت راځي دا we studied that there is a periosteum a membrane that covers the surface of the bone so increase in the diameter is formed within this membrane or the periosteum all bone increase in diameter by means of periosteum موږ تاسو وایو چې د هډوکي سرفیس یا باندنۍ برخه چې کومه ده هغه د پیریوستیم په نامه باندې د یو غشا په واسطه باندې پوښل شوې ده نو د بون په کوتر کې چې کوم یا د هډوکي په کوتر کې چې کوم ډیرښت راځي هغه د دغه ممبران په دغه ممبران لاندې صورت نیسي جوینایلز یعنې هغه د بلوغ د مرحلې څخه د مخه چې کوم عمر دی په دغه وخت کې new osteocytes diffuse and accumulates to form a new layer under the periosteum نوي د هډوکي حجرات دغه د پیریوستیم لاندې ډیفیوز کیږي انتشار کوي او حالت را جمع کیږي کله چې حالت را جمع شوله نو بیا وروسته دغه پیریوستیم لاندې یو نوی لیر یا یو نوی پوښ جوړوي بیا دغه لیرز چې کوم جوړیږي یا دغه پوښونه چې کوم جوړیږي هغه د هډوکي په کوتر کې یا د هډوکي په ډایمیټر کې ډیرښت راولي The periosteum is extremely active until the age of 20 یعنی دا پیریوستیم کوم پرده یا کوم غشا چې ده هغه د شل کلنۍ پورې یا د جوینایل ایج یا د اتلس کلنۍ پورې دا چې ده ایکسټریملی اکټیو ده یعنی په فعالیت یې بیخي ډېر دی خو وروسته د هغه څخه د ده فعالیت چې دی هغه کمی So in this picture we see an increase in the diameter of bone or the bone growth in width یا د هډوکي په قطر کې ډیرښت First we see that the periosteum forms a groove یعنی د پیریوستیم کوم غشا چې د هغه په ځان کې یو میزابه یا په اصطلاح په ځان کې یو دننواله راولي After that a tunnel is formed it means that the periosteum forms a tunnel تاسو وینئ چې د پیریوستیم کوم غشا چې د هغه یو تونل جوړوي تر څو دغه ساحه د اوسټیوسایټس یا د هډوکو د حجرات لپاره پاتې شي کله چې دغه ټنل جوړ شو وروسته دغه څخه د دې پر شاوخوا باندې د اوسټیوجنیزس یا د هډوکو جوړښت صورت نیسي او دغه ساحه کې موږ تاسو وایو چې نور د هډوکي د جوړښت پروسه چې دا هغه پوره شوې ده یعنې یو نوی اوسټیون یا یو نوی هډوکی چې دی هغه جوړ شوی دی همدارنګه دغه پروسس چې دی دغه پروسس د هډوکي په ډایمیټر کې ډیرښت راولي The next topic in the bone growth is the fracture repair. A fracture or یا هم د هډوکي په ماتېدو کې چې کوم د ماتېدو د بیا جوړېدو کوم پروسس چې دی هغه د یو کارټلیج په واسطه باندې سرته رسیږي means that cartilage یا غضروف د هډوکي په جوړښت کې یا د هډوکي په بیا جوړېدو کې ډېر رول لري When a bone is fractured, an immediate reaction to the fracture is the first reaction is bleeding. یعنې کله چې هډوکی مات شي اولنی کوم ریاکشن یا کوم عکس العمل چې ټول کېږي هغه په ساحه کې د وینې بهېدل دي کوم چې دغه بهېدنه وروسته د یو کلاټ فارمیشن یا د یو لختې جوړېدلو په واسطه کلاټ یو کلک جامده ماده ده چې د وینې د بهېدنې مخنیوی کوي دا کلاټ
چې کله جوړ سو نو د هغه څخه وروسته دغه کلاټ فارمیشن ساحې ته یو یا دا کلاټ چې دی هغه په یو کنیکټیو ټیشو باندې ریپلیس کیږي، په یو فیبروزي نسج باندې ریپلیس کیږي. وروسته د هغه څخه دغه فیبروزي نسج ساحې ته یا دا کنیکټیو ټیشو ساحې ته کارټلیج حجرات یا غضروفي کوم حجرات چې موږ تاسو کونډروسایټس په نامه باندې یاد کړه هغه داخلیږي. کله چې دغه کارټلیج حجرات دغه ساحې ته داخل سوله، وروسته د هغه څخه فیبرو کارټلیج په نامه باندې یو سټرکچر جوړیږي چې په دغه ساحه کې یعنې په دغه ساحه کې کنیکټیو ټیشو یا فیبرس ټیشو پلس کارټلیج ټیشو دواړه موجود دي. وروسته دغه کارټلیج ټیشو موږ تاسو ویل چې د اوسټیوجینیسیس لپاره یا د بون د فارمیشن لپاره د کارټلیج موجودیت مهم دی. نو کله چې کارټلیج دغه ساحې ته راورسېدي، new spongy bone replaces the cartilage bone، یعنی نوی یو سپونجي بون یا هم سفنجي بون هغه د کارټلیج ټیشو ځای نیسي او وروسته د هغه څخه دغه کوم سپونجي ټیشو چې دی هغه کلک کیږي او یو کمپیکټ بون جوړوي. کله چې کمپیکټ بون جوړ سو، دغه د هیلینګ کوم پروسه چې ده یا د جوړېدو د بیا جوړېدو کوم پروسه چې ده هغه مکمله کیږي. موږ تاسو په اولني تصویر کې وینو چې یو هیماټوما یا یو کلاټ فارمیشن جوړ شوی دی. موږ تاسو ویل چې اول ریسپانس دغه فرکچر ته یا دغه ماتېدنې ته د بلیډینګ دی، یعنې په ساحه کې وینه تویېږي او وروسته د هغه څخه کلاټ جوړېږي یا یو لخته جوړېږي. د لختې تر جوړېدو وروسته په دغه ساحه کې یو فیبروزي نسج او همدارنګه کارټلیج ټیشو یا کارټلیج حجرات داخلیږي. کله چې دغه ساحې ته کارټلیج ټیشوز داخل سوه، وروسته د هغه څخه تاسو وینئ چې کارټلیج ټیشوز له منځه ځي او پر ځای یې د هډوکي حجرات یا اوسټیوبلاست رامنځته کیږي یا ساحې ته اوسټیوبلاست داخلیږي او یو سپونجي بون جوړوي. وروسته دغه سپونجي بون چې دی هغه سخت کیږي، هارډن کیږي، کلک کیږي، یعنې یو کمپاکټ بون جوړوي او د هیلینګ پروسه نور پوره کیږي. The next topic is parts of the human skeleton، یعنی د یو انسان د سکeleton برخې. The human body is composed of 206 bones، یعنی یو انسان یو بدن چې دی په نارمل ډول 206 هډوکي لري، خو دغه تعداد د عمر ته په کتو سره فرق کوي. The skeleton is divided into 3 main parts: the skull، کوپړۍ، thorax، trunk یا صدر، and extremities او نهایات. We are going to study these parts one by one. The first one is the skull یا هم کوپړۍ. The skull is composed of cranial bones and facial bones. Skull is composed of the cranial bones and the facial bones، یعنی دا کوپړۍ چې د قحفي هډوکو او د مخ د هډوکو څخه جوړه شوې ده یا bones of the face څخه جوړه شوې ده. The cranial bones are fused firmly to each other، یعنی په ډیر نرم ډول سره یو په بل باندې مشول شوي دي د یو immovable joint په واسطه، یعنی د یو نه حرکت کوونکي joint په واسطه باندې دوی یو د بل سره مشلېدلي دي. The cranial bones is a housing center for the brain and for the cerebellum and the cerebrum. The cranium consists of 8 bones. It means that 8 bones are present in the cranial part of the skull. 2 paired bones, namely parietal and temporal bones, and 4 single bones: the frontal bone, occipital bone, sphenoid bone, and ethmoid bone. This is a picture of the cranial bone, and also these are the facial bones of the skull. In the cranial bone we have a pair of parietal and temporal bone. This is a parietal bone and this part is a temporal bone, and also 4 single bone: the frontal bone, the sphenoid bone, the ethmoid bone, and the occipital bone. Each of these bones have its own functions, and also this is a housing center for the brain. The frontal bones. The frontal bones are composed of bones which surrounds the eye sphere, nasal cavity, and mouth. یعنی هغه هډوکي کوم چې د سترګو کره، د پزې خالیګاه او همدارنګه د خولې خالیګاه پوښي، هغه هډوکي
د فیشل بونز په نامه باندې یادیږي. موږ تاسو په دغه فیشل بونز چې هغه 14 دانې لرو چې د هغه څخه یې جوړه چې کوم دی هغه نیزل، لکریمل، inferior nasal concha, maxilla, palatine and zygomatic bone دي. يعني a pair of maxilla, mandible, palatine bone, zygomatic bone, lacrimal bone and nasal bone and nasal concha. And there is a single bone present by the name of mandible bone and also a vomer bone. It means that there is 14 facial bones present in the skull. This was our lesson for this week. Your homework is that you are going to memorize the facial and the cranial bones and also write them on a piece of paper. Until the next week, have a good time.